دا سپنجری د هغه د 14 کلن ماشوم پلار دی چې د ژوند 15 پسرلی په مازوره کې تیر کړی. اوس د خپل مازوره زوی لپاره د ویلچیر اخیستلو په تمه دی چې د یو امریکایي سازمان ویلچیر مشن لخوا خدمت فاونډیشن ته ورکول شوی دی. د دریو ماشومانو پلار ویو ډی وتوای چې د مازوره زوی په ګډون د کلی ډیری ماشومان داسې وو چې له پولیو ضد قطرو به پاتې وو. زوی او کلنو چې گزړ وو او اوس نورې ناروغي هم ورسره مل دي. سربزم تنظیم کار شنه شل کېدا گزړ هم وهلې دي او وینم هم کمای زه خو نو ور تکلیف هم چې واخ ولا کوم مړی خورلې د ماکستان یو سره یو په مو بیا م تر واس تر تر واس مځه تر څو دغه په عذاب يم من نو ټول یا درې مږي په یال به مار خدا یو مکه فاته هسته خو دغه لا پنځه کار دغه یو دور په عذاب سم شو بیا ما شده هم بیمار ده زو به تیما ده زیا به ساتم دکتر نه پیلو دي کله چې وی کله چې وی او دغه دوا نور کی گزړ والی دي پولیو والی دي. دا روب سمې یو شمیر مازورانو ته د خیریه ادارې الخدمت فاونډیشن لخوا ویل چیر ورکول سوی. دا سازمان چارواکي وایي چې کڅه هم د پولیو سوی ماشوم علاج ممکن نه دی خو البته د ویل چیر په ورکولو سره به د دوی ژوند تر یو حد هوساسي. زما په دې شپږ کال کې دا تقریبا سلرم پنځم فنکشن دی د ویل چیر د خدمت له طرفه سوشل ویلفیر هغه میډیکل سرټیفیکټ ورسره وي چې پولیو ده یا گزړن دی یا بل بیماری ده. خاص کر هغه بیماران چې هغه مستقل بیماران دي گزړن وهلي دي پولیو وهلي دي دا هغه کې داسې دی جوړ نه باندې صرف دومره بسی یا د کور په والا باندې د غټوالي د عمر د په وجه باندې هغه ته په ولاړ وړلو کې پرا کښېنولو کې تکلیف وي هغه تکلیف به د دوی لږ کم سي. پولیو چې کم ډراپس دي هغه دوی استعمالوي په کار دا داسې په دې کې خلک ځان نظم وساتي دغه استعمال کې دا یعنې د خلکو له انتظامیې سره له حکومت سره تعاون سو. حکومتي چارواکي وایي چې له تیرو څو کلونو راهیسې د مازورانو لپاره فنډ یا بودیجه نه ده ورکول شوې. د مازورانو که علاج نه کېږي خو البته کومک یې ممکن دی. که حکومت مازورانو ته ویلچیر او ټرایسایکل ورکړي دا به د مازورانو په ژوند کې تر یو حده مرسته وکړي. له موږ سره مکمل رجسټر تقریبا دا ټیم 1170 ډیسیبل کم مازورو کسان چې دا رجسټر دي زیاته تعداد چې دی هغه د پولیو کم مریضان چې دی هغه دي هغه چونکې په پښو مازوري او ګرسره اکثره داسې دی پیرالایز دی مکمل. موږ ته دلته سوشل ویلفیر کې بیخي با سهولت ډیر کم دی له ډیره وخته ځای موږ ته بیخي یو شی نه دی راکړی چونکې مریضان راځي د هغو اسره دغه او دلته چې کم دی دا ډیسیبل کم سرټیفیکیټ دوی ته ورجوړاږي دوی په دغه اسره جوړي سي هر موږ سره لږ مرسته وسي او موږ ته یو ویلچیر یو بل داسې شی ملاو سي چې وروره معنا له هغه ځه موږ استفاده حاصله کړو. دا حکومت لخوا مازورانو ته داسې شناخت کارډونه یا پیژند پاڼې ورکول کیږي چې پر هغه د مازورۍ سره نښوي. په بلوچستان کې په نوکری یا ملازمتونو کې د مازورانو ځانګړې کوټه یا برخه ده خو د مازورانو اتحادیه وایي د حکومت دا پریکړه په سمه توګه نه عملي کیږي. رفیع الله مندوخیل، وایس آف امریکا، ډیوا ژوب.